بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. 322 نمبر صفحه مو پرون لوستې وه، نن راځو 323 نمبر صفحې ته. او ثانیا الکتابه، دلته لیکله دې کې څه نه وي، عین ری را فا تا عرا فات. خو سخت شو، څنګه به یې لیکم؟ دا قلم صحیح کار نه کوي. عرا فات، دومره په تکلیف مې ولیکه. عرفات داسې به یې لیکي، نو دې کې څه نشته، یسعى، شروق، طواف، بس داسې به سره یو ځای کې. دا عموما د ماشومانو لپاره وي، که چېرته چې دغه حروف یا هغه څوک چې زده کړې نه وي کړي او حروف سره یو ځای کوي. رتب الحروف ثم صل بينها لتصبح كلمة. طا یا واو فا غیر منظم لیکل شوي دي، نو دا به شي طا یا واو فا. دا نو داسې سخت کارونه شو. بس د سخت جملې به تاسې را جوړوئ. یطوفو، یطوفو، زه اسم پسې ګرځم، دا فعل دی. عین لام طا تا مربوطه چې جوړیږي. عطلة، رخصتی. ها نور به دا تاسې بس سره یو ځای کې داسې غټ شی نشته پکې، څه نوي څه پکې نشته دی. نو اکتب الکلمات تحت الصور. دا الفاظ دي. یطوفو طواف کوي، یسعى سعیه کوي، یذبحو ذبح کوي حلالوي، يرمي اچوي اخوا گزاروي، لکه هغه تیږه چې ور گزاروي شیطان پرې ولي. یخلع اوباسي، یصلي المنز کوي، یلبس اغوندي، یکنس جارو کوي. نو دا څه دی؟ یذبحو دی حلالوي، دا څه دی؟ یطوفو دی، دا یصلي دی، دا څه کوي؟ دا یخلع دی لکه چې اوباسي، او دا یکنس جارو کوي، دا یلبس اغوندي، دا یسعى دی ځکه صفا او مروه ترمنځ دی، او دا یرمی دی ځکه چې شیطان په کاڼو ولي. نو دا الفاظ دي، بس د عکسونو لاندې تاسې ولیکئ. 323 نمبر صفحه خلاصه شوه. 324 ته ځو او ګورو. صل بین کل کلمتین لتصبح تعبیرا. مکة المکرمه، داسې دلته پوره ولیکئ. دوه کلمې به سره یو ځای کې چې یو تعبیر ترې جوړ شي. شروق الشمس، المرخاته. صلاة العشاء، د ماسخوتن المنز. 7 أشواط، وذكرت یا وزري. تأكيد الحجز، الحجز هغه بوکینګ ته وایي، چې منګه ټیکټ بوکینګ وایي کنه. ثوب الاحرام، د احرام جامې. طواف الافاضه، د طوافونه دي مختلف، طواف الافاضه یو قسم دی. پنځم تمرین. رتب الكلمات لتصبح جملة. نو دا الوداع لفظ دی، نطوف دی او طواف دی. دا درې وړه غیر منظم دي، تی منظم کړه. نطوف طواف الوداع. خلعت ثوب الاحرام، داسې به برابره کې. عمرة مقبولة ان شاء الله، داسې به برابره کې. املأ الفراغ مما بين القوسين، دغه فراغ به پوره کوي. املأ ډک کوي، الفراغ خالی ځای، خالی. مما بین القوسین، د قوسینو ترمنځ کې چې څه دي، دې دواړو نه به یو راخلی او فراغ به پرې ډک کوي. اين، چیرته. تقضي ایام العید، چیرته تیروي، دلته چې راځي اين. هل تقضي العطلة، سین راځي کنه آیا. کیف تقضي العطلة، رخصتي څنګه تیروي. متى العطلة، رخصتي کله ده. ماذا فعلت في الميقات، په میقات کې دې څه وکړه. کم شوطا طفت، څو کرته دې طواف وکړ. کم څو، لماذا ولې. اکتب ما یملا علیک، څه چې ویل کېږي. مثلا زه درته وایم، زه به یې وایم تاسې ولیکئ، خو زه به یې کوم ځای وم. خلعت ملابس الإحرام، انا قادم من مکه. داسې جملې ویل کېږي او تاسې ولیکئ، هغه به تاسې خپل هم واورئ. 324 نه وروسته اختبر نفسک، دا ستاسو اختبار دی، امتحان دی. دا نو
د وخت د بچت لپاره هم او د هر څه هدف لپاره چې وي دومره تمرینات او تدریبات زه حلوم، دا باید تاسې حل کړئ. کتاب راواخلئ او 14 او 14 وحدې دواړو تدریبات دي، امتحان دی، اختبار، دا باید تاسې حل کړئ. صل بین المفرد والجمع اسبوع یوه هفته ده او جمع یې چې دي اسابیع هفتې. این دغسې به دا ټول حل کړئ. بل تمرین دی، زه به صرف شرح کوم. ضع علامة خطأ على الكلمة الغریبه. داسې یو کلمه چې د ټولو نه بدله وي. لکه یو مثال به زه شپږم راوالم، نه دا خو اسانه دی، دویم راوالم. یعتمر عمره کوي، یصوم روژه نیسي، یقرأ لولي، یطوف طواف کوي. دې کې دا یقرأ ولې بدله ده؟ دا نور ټول حج پورې تړلي الفاظ دي او دغه یقرأ مطالعې پورې ده، نو دا الکلمه الغریبه شوه یقرأ. اختر الكلمة المناسبة واكتبها في الفراغ. مناسبه کلمه انتخاب کړئ. زه به دا وګورم. یقیم محمد فی فندق، په هوټل کې، په مکتبه کې خو څوک نه اوسېږي که نه، نو ځکه دلته څه راځي؟ دلته فندق راځي. التراكيب والنحو. صل بين السؤال في ألف والجواب في باء. دې ځای نه سوال او دې ځای نه جواب وصل کړئ. زه به یو پکې حل کړم. کم یوما ستقیم هنا، دلته څو ورځې پاتې کېږي؟ 5 ایام، 5 ورځې. همداسې به دا نورم سوالونه او جوابونه سره وصل کړئ. اکمل بوضع الكلمة الصحيحة مما بين القوسين. قوسینو کې چې کومه الفاظ دي د هغې نه یو راواخلئ. دلته کې دی ما لون حقیبتک، لونها اسود، ځکه چې مؤنث دی. څنګه پوه شم مؤنث دی؟ اخر کې دا کاف خو کاف الخطاب دی، ستا لپاره دی. که دا پکې نه وای نو حقیبتون و او حقیبتون مؤنث وي. القراءه، دا ولولئ، تاسې ولولئ، زه نه لولم. معنی زه معنا به زه وکم او تاسې دغلته بیا صحیح او غلط صرف جواب کړئ. داسې یا صحیح کوئ او یا غلط. احمد يقضي العطلة في مكة والمدينة المنورة. احمد تیروي رخصتي په مکه او مدینه منوره کې. في مكة يصوم ويعتمر، په مکه کې روژه نیسي او عمره کوي. وفي المدينة يصلي ويزور المسجد النبوي، او په مدینه کې لمونځ کوي او مسجد نبوي زیارت کوي. يشعر في مكة والمدينة بالسرور، په مکه او مدینه کې د خوشحالۍ احساس کوي. يصل إلى الكعبة بعد العصر، کعبه ته د مازدیګر نه وروسته رسیږي. يطوف حول الكعبة 7 أشواط، د هفتې شاوخوا 7 ځلې تاویږي، 7 ځلې طواف کوي. نو دا 326 نمبر صفحه 15 وحده ده. دا به ان شاء الله بل ورځ ولولو. ونكتفي بهذا القدر من الدرس ليومنا هذا، ونلتقي إن شاء الله في الدرس المقبل. وإلى اللقاء القادم. أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.